السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمنو دوستانو، د ډیر وخت نه بعد بیا ستاسو سره یو معلوماتي ویډیو درسره شریکوم. ډیر مسلمانان وروڼه دي چې هغه د بایکاټ په مطلب باندې نه پوهیږي چې بایکاټ څه معنی او بایکاټ ولې وسي او بایکاټ څه ته وایي، بایکاټ کې څه فایده ده. نو د دغه متعلق یو مختصره ویډیو ده ستاسو د معلومات دپاره چې تاسو په بایکاټ باندې پوه سئ. په دې سیټ کې درسره چالو کوم چې د بایکاټ کول څومره فایده ده، چې کوم علما تاسو ته وایي چې دغه اسرائیلي یا داسې د کفارو چې کوم کمپنیانې دي د هغو تاسې بایکاټ وکړئ، د هغو څخه شیان مه اخلئ. نو هغه باندې ګوره دوی ته څومره تاوان پیښیږي او که چیرې تاسې یې اخلئ نو هغه ته څومره فایده پیښیږي او په هغه باندې دوی د مسلمانانو سره څه کولی شي. نو تاسې راسئ دا ویډیو را سره وګورئ، بیا تاسو ته پته لګېږي چې بایکاټ څه ته وایي. په دا سیټ کې درته چالو کوم. دا ګوره اوس دا یوه پیپسي په اخیستلو سره د اسرائیلو د کمپنۍ څومره فایده کېدلی شي تاسې کتلی شئ په دا سیټ کې، چې په دې سره بیا دوی کم اشیا د مسلمانانو پر خلاف باندې استعمالولی شي. ګوره څومره غټ د یو بوتل چې تاسو د کفارو د کمپنۍ رانیسئ پیسو باندې اخلئ، نو په دې باندې ګوره او کمپنۍ ته څومره فایده کېدلی شي او دا څومره غټ سازش کېدلی شي د مسلمانانو پر خلاف باندې. که چیرې تاسې دا بایکاټ وکئ نو دا وانخلئ نو د دوی ډېر غټ تاوان کېدلی شي او ډېر کمزوري کېدلی شي، اقتصاد یې لوېدلی شي. نو بیا دوی د مسلمانانو پر خلاف باندې دومره سازشونه او دومره خطرناکه نشي ثابتېدلی. نو محترم مسلمانانو، تاسو دا ویډیو وکتل. مقصد مې د دې ویډیو دا و چې د علما کرام تاسو ته وایي د دې کفارو د کمپنیانو د اشیاو څخه تاسې بایکاټ وکړئ چې دوی ته نقصان ورسیږي. بعضې ساده مسلمانان دي هغه وایي په دې بایکاټ باندې څه جوړه ده. نو ته خپل هر یو باید خپل د وس مطابق هغه کار وکړي چې په هغه باندې د کفارو د کمزوري سبب وګرځېدلی شي. لکه تاسې هغه واقعه د حضرت ابراهیم علیه السلام هم اورېدلې وي شاید، چې ابراهیم علیه السلام ته د اور یو غټه کوټه جوړه کړې وه، ابراهیم علیه السلام یې ور اچوئ. نو په دې وخت کې یو مرغۍ هم لاړه په دریاب کې خپل مشکه ووله او په هغه کې یو څه اوبه راواخیستې پر هغه اور باندې اچولې. نو چا پوښتنه ځینې وکړه چې ستا په دې اوبو باندې خو هېڅ هم نشي کېدلی. نو هغه وویل چې سبا زما د خدای و در ته پیشي وسي نو زه به خپل کوم ما مسؤلیت چې دی هغه به ما ادا کړی وي، که څه هم په دې هېڅ نه کېږي زه پوهېږم، لیکن زما خپل مسؤلیت چې دی هغه خو به ادا وي. نو محترم مسلمانانو، هر یو باید دا کوشش وکړي د خپل وس مطابق د کفارو خلاف چې څه کولی شي هغه وکړي، باید بروی کار راولي. دا باید ونه وایي چې په دې باندې هېڅ هم نه ده جوړه. په دې باندې ډېر کار کېدلی شي، په معمولي کارونو باندې، په معمولي بایکاټو باندې د دوی ډېر غټ نقصانونه کېدلی شي. محترم مسلمانانو، الله تبارک وتعالی دې موږ تاسو توفیق راکړي، خپل د وس مطابق د مسلمانانو مدد وکړو او د هغو سره په غم کې ور شامل شو.